وظالما دا خو یا معجزه وا یا خو حکم د الله چې خپوها نو دلته بچینا روزي یا اور کو د خپوها معجزه وا نو مرزنا بدنا ودوریږي هذا مغتسل دا زید الامبلو دے طریقہ دا علاج دا بدل تا غسل کی نو غسل سرا ظاہری مرضنا بزائل شی او بیاوی باردو و شراب کل سراب باطنی مرضنا چکم دن دینا غم ختم باجے دے مرض پا خلق کوئی کم دے دلارتا چمڑے ڈاکٹر دلارتا ناغا ٹوپو ندر کی برا بلگی خلق کوئی دابا وہی بعض دوایان لکلی صرف ظاہر استعمال کے لیے سرگن صرف برا استعمال دبا اللہ ایوب علیہ السلام توید کی ندا اس کا دن چکم بدن کے مرض دے اغبم ختم کے بہر چے پسرمن کم مرض دے نو اغبم ایوب علیہ السلام دے اس بیماری و او دن بہر دون ودن دن بیماری و بہر خان سر خبر التیاد او ساتی ان دخل استاداب نوری دریدی کتابوں کے ہر سجدہ سید رحمت اس اولاد کا تو چې استاد نه کتاب وای نو بیا پوهیږي او چې صرف کتاب ګوري بیا بار سره بیا به کتاب لیکلو نه کتاب لیکلي نه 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 تر خبره یاد ساته کتاب بار سره لیکلي خو هغه خبره باندې چې هغه د نبی د شان سره جوړیږي د افغان چې کیسه شروع کی ایوب علیہ السلام بیمارو کئی فروقت او دافت خاشو نکور خلق سے نفرت پیدا شو بارے پڑے راز قرب دولوز باللہ اللہ نفسد نبی شرط یو نبی یو قوم سرا لے گلے وغسر دے قوم و بیادا سے نفرت والے پڑے راز او غلی اللہ دا سی بیمارے یا خلق لکی دے اسرائیلیات ہوئی اسرائیلیان و یہودیان و ندین نکل قرآن و سنت کی نہیں کسا بس قرآن و سنت تم رہی بیماری ہوا سخت ہوا او دیر عمر ہوا بدم رہی ویدی دائی ندی ویدی چی بدن اصلاح شو دائی ندی ویدی چی دکور خلق و نفرت پیدا شو دائی ندی ویدی چی دکولی خلق و نفرت پیدا شو دائی ندی ویدی چی پڑیرانے غربولیو دا خبری بیماری و اللہ علاج خلو هذا مغتسل دا زید الامبلو دے بارد یخ و شراب او عبود اسکلو دے ووہبنا له اہلہ اللہ ساجیبہ نظام دل اللہ سوچ کو یہ دا واقعات سے بیانی کی دا پیغمبرانو کا نا دا سخوان لگا کیسا بے کیسا نہ ذکر کے اللہ کی کیسے تعالی ذکر کے دیکھ دا عبرت خبری ایوب علیہ السلام دے انتہا مالدارا و جرگنو پٹی بے انتہا اولاد گھنی بیبیانے ہر سبب نسیات اور کہ اللہ کل حکم فرمائے ہر سے پسے کردنو کے واپس کٹ پاتے بیمار دے بچیم رسول خودم دے ایدادم لارو سادہ خی کلک رضا سادہ کلک رضا اب اللہ خلو مشران ویری جوجرک وقت الناس دی بابا راتوی خلق رازی کلک علیو جیسے بلادم نشی جڑی جامعی چوری بابا وی بچی دی کاکا لو گورا جنم مخیم خلقو رسکوم خلقو او دب خلقو لزکاتون ورکول نن تشکور را روان دے
پدبانی زکات کی دا اللہ کل کلیو سڑے راشی ہوئی دا بغوان سرول پوری نو بے پورو ننی بنگلی اللہ پہ وقت اللہ ورکے ایوب علیہ السلام مالدار دے ہر سبیس بسیار دی ایک دمی تواغستل یہ ورد جنی اغسطی ورد مفسرین گنا قوالی بعد مفسرین ابن مبارک رحمت اللہ علیہ وی اتلس کالا پکٹ پروستے یہ غریبائی کی پروستے یہ والی والی کی پروستے دا اللہ نگورے نا امیدہ اللہ وی بندہ زمانگا اللہ صفت گئی اللہ صفت گئی بندہ زمان شکر گزار اے کلچی بیماری نروخ شو نگورے تالوی کلکورے اللہ بیار راحت راولی بیار سراولی ویوہبنا لہو اہلہو وبخلون سبال بچد یو کل مفسرین دالے چه زاڑ بال بچو ولی دوبارہ را جوندے یو ومثلهم او پشان داغی ماهم ورسرنون کم بال بچو کی بیانی اغم ولی جوندے شوی او دا اغین اللہ نورم ورطبال بچو منفو کنا اللہ نور بچی ما اوئے دا گنوالیم گوری نعمت دے نعمت دے خلق کوئی چھوٹا خاندان او خوشحال پاکستان اللہ پیغمبر وی نانا دا سے زائنوں کی نکاحونوں کی کہ اغا زنانا بچیری روی نبا پتا سبانے فخر کن قیامت کے او کل اللہ دا پخوان امتنو حال چی ذکر کئی ورطوئی یاد کئی اغا وقت ایک چی تاسو لگوئی او ما دیر کئی یو رور وی یا یو بچے ریو یو رور یو بچنے سوک سکی او چی گن وی او اتفاق وی خلق وی فلان کی مضبوط دی اللہ وی لگوئی نو دیر میں کئی لگوئی نو سمی کئی دیر میں کئی اللہ دی اتفاق و اتحاد ممکن نصیب دا لگا گرانا ردی دور اللہ وی بچی میں ورطر نورم ورطا ورکل بال بچ میں ورطا نورم سگئی رحمتا مننا یا رحمت زمنا اشارہ دے اللہ سو زورورو اللہ سو زور مو رحمتا مننا دا رحمت زمنا اللہ وی دفل رحمت دا وجمی صبر اوکو تختیم براوت اللہ وی براحت دلتا مفسرین دیکھلی من دفل استادان ہوری دی کلچ اغزید لامبلو تشینی تلارو لنگی والدی اوبا اشی دسرو ذرو پتنگان پہ اللہ شورو کل ایوب علیہ السلام اندائی کوئی خبر اڑے رکھی مجیدہ اے ایوب علیہ السلام اندائی وی رب العالمین آواز ورکیا بندہ ایوب تلا اسم نیمور مرگ دی اویدو پکٹ روسی اور سی ربا تا رحمت چرا وریگی حلال رزق چی ملاویگی دین تو مریگی حرام رضی اللہ بہت کرتی او حلال نسوک مریگی حلال دنیا کو چینو داو جو سم رڈیری نم رسی او بدی دور کی سینی نسبت سڑی کا زنگر دی دور کی دنیا خانا خان بلکہ دنیا کا خشینے میں اللہ بیاولی راسری فلورما پارکی ہوئی اللہ وی ولا تُصُفَهَا أَمْوَالَكُمْ پور کے دے بے وقوف دے خزادہ علق دے مال دے نو دے بے وقوف تا مال نور کوا بلکہ اللہ وی وَابْتَلُوا الْيَتَامَى دا کمزوری خلق یتیمانان یا دا کمزوری ساتر دی
تا سره د دوی مال دی الله وی 100 روپۍ 500 روپۍ 2000 روپۍ دل سار ورکا ماقام تی تپوسو کا بچیا پیسې نکئے فضولی لگولی دی سنبالی کری یا پزی لگولی اللہ وی دو کسان راول دا مال والا ورکا او کن فضولی لگولی پوئیگی کنن ورکون دا ہر سدو دیا قرآن وی غنڈے مور کو طریقہ ددی پروری نکو خشے نوی نکو بسوی چواری کا جی تالانی کی اللہ لپیسو بارک یو سورے بنی اسرائیل کی داسم وی ولا تبدر تبذیرا دا پیسی گورے سی فضل مالو دو خوشی ولی کت پیسی مال دولت خوشیلو دے ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین رونا دا شیطانانو گردئی یعنی خیال کو بلکہ کل زمون دی خلق تعالی دا سی وی یو د صحابه ایمان یو زمون توي تاسو ګوره کو خیرات کوي صدقه کوي ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما کته خیرات کې د وس مناسب کوا داسې اونکه چې ټول مال خیرات کی جیب نه ټولې پیسې راوالې د الله په نوم ورکی وای داسې مکوا ولې مکوا فتقعد ملوما محسورا دیم بس چل شوی بابا برابلې کې بچے انا پلان کې بیمار دی دې کو بسنی نو ګاډي وړي وبیا وی ملامت او بیانات وی داسې کار آئی کا خرچہ کو نہیں اجازت ہو منت اجازت د ټول مال نشتا ولی بیا وسینه نو گاڑی بڑو بیا حدیث کی دا سره دی قال الفقر ان يكون كفرا یزید غریبی چې سړی کافر کی څنګه کافر ایمان کا صرف قومي چې نبی اسلام په ټول کې کوم یا شکور نه کوم موري سړو موري ها نو کو یو ټیم دې راو نه لا کبي تو په څه دی بیانې د پلار پورا پورې ودا خدای سلی التوي شرعي کرستلی سړی روټي سارم سړو پر ماقام سړو هغه ایمان هنيشته د چینیشته تعالی وی چې ګوره برابر اوسېګا درمیانه اوسېګا هغه ایمان نشته ذکر توي ایوب علیہ السلام تمال راضی حلال مال کو بڑی امام مالک رحم اللہ بسوال کو ربا مال راکے دنیا کو خود سنا روان دی راکے خلاصو کے زڑکنا زڑکا وردن نشی من بیا دیده سی بلاشتا کی تاوشی بکپڑوں کی بند سی رومالوں کی بند سی بیا لگی لاسو کسی مزی کوا رب دنیا غاڑم خلاسو کی زکنا زرطا چمین پوزشوا بیا رور بن پیجنی خور بن پیجنی لار بن پیجنی مور بن پیجنی مسلمانی بیا خلق نے پیجنی گاونگیری نے پیجنی دار تا چوران دی دا دنیا مین زرطا کشو اور چی زرطا کشو بلدا بیا خطرناک نکارا غنگئی اللہ دی منتا حلال مال نصیب کی اللہ دی منتا حرامنا بچو ساتی وذکرہ لأولی الالباب او نصیحت خالص عقل والو لرا دور پسی آیات کی وئی چی قسم خوڑلو تاسو دیادی ایوب علیہ السلام بیبی لاړه چل د ډاکټر ناس ته ما ته وی چې مال سجدو کا یا نذرانه غیر الله پنو نستا خاون بخشی زب گولی درکم دم بواجو ایوب علیہ السلام چې کور ته بیبی راغه غوسه و خاطر ما په کور کې دومره وخت تیر کو تو سم د خلکو په خبرو دوکه کېږي تاسو دا دومره وخت تیر کو چې تعالی هغه خطاب ورته دا شرک دی تر عادي ما سره مشوره کې سل گزاره بده واغه زخه اوس په شوی دی را
پاسېدلې غسل یې وکړو مال بچی سره اوس دې ښځې له به سزا ورکول غواړي اوس دې ښځې خو عمل نه دی کړی دا هم په حقه ده او ایوب علیه السلام قسم خوړلی او د الله برګزیده پیغمبر دی الله یې حادث کوي نه په قسم کې چل ولا کوي چې دې طریقې سره والو کا او سبا ربنا اغفر لي ولوالدي